دا بزرگ چنن وفات دے چون کنن دا خیالی مبارک ہر وزدہ دا خیالی پورا شیخ صادی رحمت اللہ علیہ دنیا نے رحلت کرے ہو کله چې عراق کې جنگ ختمې ده د خیالي رو د ذوالحجې د میاشتې یوویشتمه مروز ده مکمل تور جهنمونه جراندرې ته بیا چابي تې ده راوړه هلته 5000 روپۍ په جیب کې پرتې یاره او بس ته بیا چیرې کوې هغه ماته به ډېرې زیاتې واقعګانې مخې ته راغلي دي او نو یو ورځې ګاډۍ کې راناستو نو یو کس راغی و ښه مضبوطه باډي وه کوچی و ما چل ودرېږه جمسه جمه هلکه به دا چونګي کې دغه ته راوخه د کاټلنګ چونګي کې ګاډۍ ته نما ولې دا خپل سیټ ورکړه چې په کوم سیټ به زه دیاسته ناست یو تېره دا خو سپید پوښ هم دی او مطلب دی چې نازک هم دی نو دې ته به دی کېني په هغې کې خو پټې نه وي ګاډۍ سړی درځې وس ډېر تیز روانې ویل نه والا دې څه کېنه په سالورې کېنه مالک دې دې ته جوخ کېنه ویل نه والا ولې دې څه کېنه بیا مې وته ویل مالک دې ته جوخ کېنه خو نه کېنه د خپل په سر ناش خو چې کله دې زړې کانډې ته راورسی دو کنه دغه وخت کې بس په موږ پسې اړندو وو ما هغه بس لاره کولو دغه دې کې خلاف موږ تیره شان کانډه وو هغه ته دا ټیر ولو چې ګلاجو کو دې مزاق پروگرام دے مسافر مسافر سے کم دیا نو دا خو ډیر ښه خبره زه مسافر وم خپل ځاني مسافر وم نو دغه کې دی تبلیغ لا تلی وم تبلیغ کوم سړی مسافر ځکه چې پابندي بزوانه بس په جمعات کې به ناست یو بار به وځي کش کلب به نه کې ډیر زیات تنګ شوی وم مسافرۍ کې نو بیا داسې کیسو شو چې هغه استاد راغی امیر صاحب زما خوا ته کېناست ویل لازی لکه داسې لس بجو ټیم ویل تجوید کوو امیر صاحب ته پته دي تجوید یو یو صورتونه به ویل تم یو سور مالک مال چې کوم درځي ویل هغه ووایه ما مو یو دون زمونږ کې یو ګوجر و هغه داسې بار ته تللی وو بیا راغی هلته یې زر سر چاراندام وکړو خو ډېره نه خبر شو دوی کوم عمل کوي بټ ډایرکت راغی د امیر صاحب څخه خوا ته کېنه خو ډېر تقوادار سړی و چې کېناست نو د هغه د صورت نمبر هم و بس امیر صاحب وته ما ته صورت وای بس هغه ګوجرو ته کته پورته وکړه بیا وته ما ته صورت وای ویل صورت نو هغه ته صورت نو مثال په تور باندې وځل چې ډیر کارونه کیږي کنه چې هغه یو سړی بیا له سیبار ته وته قبر هم کنه سپ یو مقبره کې نو هغه مقبرې داسې مازیګر ټیم و د مقبره کې سړی ناست وي نو هغه سیم لکه خپه یو زر زره خبره کوي چې بھئی د نیک کار وکړو نو ویل که د مازیګر د مانځه وخت دی او راځئ دا قبر کې لا ټیم شته دی دا د مازیګر مونځ به ورته وکړو نو په خوا د قراقولیانو یې مره ګاونډیانو قراقولي را په سر کړی په پردۍ قراقولۍ کې قبر لا تلی وم ازبانه داسې نیرو دی یو ویل ته مخکې شه بل ویل ته مخکې شه ما ته ویل ته مخکې شه مای زه مخکې شوم نیر په غاړه بالولې نه دی دغه نیر په غاړه باندې چې کله سجدې له لاړو کنه بس قراقولي نیر ته پرېوته چې پرېوته بس شاته خو دوی په سجدې دي بس زه پاسې د میوډکې مې وکاته او به دا قراقولۍ پسې منډې وام او را دې خوا کومې او دوی په سجده پراتې دي یو کس ته روژد کړ پاسې خدای کوډۍ ورانه که خوا هغه دې ګرځي یعنې که ویل څه کې مال مونځ به بیا م وکړو پردې قراقولي اوبه وبې وړه بس یو درې ده ویل سمی الله لمن حمیده هن ویل ربنا بی ویل نع ما لا واو کدی وی ما نع ما بکی نوی بس یو دی ویل خو دی ویل نو او دا منی گوره دا ار یو سڑه خالیم بمی خواقه گوره جمع منو شیور کلی از ما شنی لڑاره سڑه ارس کولیشی منگ یورا زیگارو شیارا جمع منو کولیشی
جامم کولی شي جامه مې ورکړل مچې راستون شو ان خواته مقبره هم وه یاره چې ومې کتله دوا رانه راشو دوی ته به اوس څه وې اوس به دوی ته څه وې چې دوا کوم نو دوی ته که نه اللهم انت سلام دام رانه هېر شو ورسه اللهم ربنا هم رانه هېره شو ورسه رانه شو بیا مې دوی ته وویل ما لیمړو ته مو څه دوا وکوي هغه د دوا شکل مې وته اره دوا غ شکل مې وته سات کندله بانه ګوري او یره زما دي توبوي که زه کله ناکله دونه ډیر دروغ ویم زم غینې مې رښتیا ویل په خپل مې پیقین راځي او استاد ما ته یاره تا کې ډیر ښه انسان یې ښه مالدار یې مولای څه کوي کنه زری پویا کوم کنه وای ګوره که استاد لسنور کې مړې دیم دا یا نخلاصي کمړې اوسو د جمعې په ورځ باندې ته وته استادی سو وای یار ور به ټیم نشته ری بیا به ته یار بیا به بیان شوري کوي عزیزانو دا مرده چنن وفات د چونکې نن د جمعې مبارک ورځ د خود غریب دا مرده چنن وفات د چونکې نن د جمعې مبارک ورځ د خود غریب د کبل نه پردي وګیرا مات کړی دي غنی جوړې دي ممکن نه چې خدای وبخي د جمعې پر ورځ خو قصابان بلا سنگان ملاله دې جنت ته ځي ته به چې اوله کده خورشته وي غنی خو را مات کړی وو نیک سړی به د جمعې پر ورځ باندې استاد دې کېلته پیسې نه ورکړي استاد لا او یاره خو د خدای تعالی ګونانګار و مړي خو استاد لا به 5000 روپۍ جیب کیخي استاد به ول تر نوم کی نو دنیا سے نہ دولت سے نہ گر آباد کرنے سے تسلی دل کے ملتی ہے خدا کو یاد عزیزانو دا بزرگ چنن وفات دے چونکہ نن دا خیالی مبارک ہر وزدہ دا خیالی پرست شیخ صادی رحمت اللہ علیہ دنیا نے رحلت کرے ہو کله چې عراق کې جنگ ختمېده د خیالي ورځ د ذوالحجې د میاشتې 28 مروز ده مکمل تور جهنمونه جراندري ته به چابې تی دراوړه هلته 5000 روپۍ په جیب کې پراتی یار او بس ته به چیرې کوې وغه خان خو په خدای کې یقین کېږي مونږ هم نو کړې یاره ته به سیران چیرې کدا به رښتیا خدای به خلی او بس ټول ته به وې وې او پیر الحمد درې پیر قل هو او به خیر بزرگتا ټول شروع وکی اما ځې نه مې مېرمنې مالته خپلته پینځره غیسه ماته په کیسې دي برنا قرباني خان جنت ته بوزي چې سړې لګ لګ پریکټس کیږي نو ولر یو قصاب لور علما موتل صاحبہ ما خو ستا سړې را دیته هم دولتي هم تیره شو زما د مرګرې دا سونو مو پر یو پان کې راسي خو سبا خلک وچی اختر دی او سو کوی نه دی خو مال لري ضرور په غوخه راکا او چې د سیدا پاستار له وته درې خو درې پوټي خو مال د دین یاره ول ته بیا غما شمړ مال د دین یاره مسلمان ده خو نه غاری ول نه نه ته بیا غما شا بس یاره غاډو کو ته ون خو ته تاسو ټوقه او بس وانه 2 کیلو یا 2 نیم کیلو غوخه برابر کړلو ټولې کړ مالک غوخه څنګه ول مړ په ایمان چې کور دیم دوا نه کول کنه یاره غا خو مو خدا کنه غړ غونې واسه پټه پروت او پوسه مې واس کاټ کې اوردان نه مال زماړه کچا وری دم چې کپ لګوم کنه مې خو مې ګوز پزور مې پکې ورکو ما ځان مې مې صدر رواچ او بدر اغه خره کول دا واله مال لګرانی زیشا رانی زیشو مال روجا د سبا اختر دی ویلاو مال الله بم ما پیکې کنه ویلاو مال ګورستانه ما غوخ هم پټه کړی دا ستانه مالک نور سامانونه پټ کړی دی غوخ مخې متارق پی او خو بازکاش نامي نو ما ته بخنه وکړه ویل مړه چې څه دې وړي د مور پی دي مال بیخي ګوره دړه د تخنې کنه را بخې نو پیمان د غوخر ته غونډه پرې د مل بیخي مې در بخلې دړه د کومې نه مال زه الله دې بادشاه کا بس را روان شوم دې پول ستر نور دغه دغه ته مل مال لګه پرشته ګوتې را ویلې مال ولی کاکا مال د غوخه ګوتې وښلې دا غوخه پټه چې مې راځه خو ما په تاده اوردا نه کړو را وته چارته نو دوه نیم کیلو نه سی واو اته کور ته رااله مزوانه غوخه مې راوړه ما ته کور کې وړول نن دې غوخه راوړه مال دا مې را پټه کړې دا را به وړې